سلامونه احترامات نیکې هیلې تالار ته راغلو مېلمنو او د کوزي پښتونخوا څخه درانه مخور مېلمانه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. راځم خبرې ډېرې نه کوم چې خبرې تهمتونه د دې ښار په اوږو وړي. دا څوک دی چې دا غرونه بار په اوږو وړي؟ خبرې تهمتونه د دې ښار په اوږو وړي. دا څوک دی چې دا غرونه بار په اوږو وړي؟ ښکارېږي چې ښه ډېر دغه حالاتو مجبور کړی، هم یار په اوږو وړي او هم اغیار په اوږو وړي. دا څوک دی چې دا غرونه بار په اوږو وړي؟ تراب صاحب پوهیږي چې سر خورمه مشکلات راته جوړیږي، پوهیږي چې سر خورمه مشکلات راته جوړیږي. بیا هم ګوره درانه اشعار په اوږو وړي. دا څوک دی چې دا غرونه بار په اوږو وړي؟ وطن نغمې ځان سره وایي چې روان وي، چې چیرته ځي له ځان سره ستار په اوږو وړي. دا څوک دی چې دا غرونه بار په اوږو وړي؟ ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي؟ خدای خلاص کړه زیاتي مونږ له دې عذابه. زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ، زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه. او لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. ډاکټر صاحب ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقابه. ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقاب. او د شعر ژبه دې جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. د شعر ژبه دې جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. او ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تا به. راځم نظم ته چې اسلامیت څه شو، کلکې عقیدې مو څه شوې، غیرت مو څه شوله، تکبیر نارې مو څه شوې، مسلماني څه شوه، ځواني څه شوه، قرآن څه شلو، عاجزي څه شوه، دینداري څه شوه، قرآن څه شلو. له ده نه تمه، له ده تمه او له ما نه تمه، له نن نه تمه، له سبا نه تر سبا نه تمه. د سوال زکات د خیرات هر میدان کې مونږ ناست یو، د بشر مرستې نړیوال سازمان کې مونږ ناست یو. نړیوال هره ورځ یو نه قانون جوړوي، مونږ ته ژوندون راښایي، مونږ ته مضمون جوړوي. هېڅ پرې پوه نه شي چې دا کومه د سیاست موضوع ده، سبا چې جګ سو نو رسمیت او د رسمیت موضوع ده. هېڅ پرې پوه نه شي چې دا کومه د سیاست موضوع ده، سبا چې جګ سو نو رسمیت او د رسمیت موضوع ده. ګناه مو څه ده چې په سره اوړي کې لمر ته ناست یو، سبا چې جګ سو د یو نوې پېښې سر ته ناست یو. زه په دې خاوره قدرتي و الهي مین یم، د دې وطن په هر یو کس په هر سړي مین یم. چیرته چې ما نه مخکې نوم د افغانیت نه وي، په هغه ځای کې زما قدر او عزت نه وي. راته یې وښایئ د سوي زړه بړاس څنګه وي، دا درد نور څنګه وي، دا مینه او احساس څنګه وي. پر می راته پي هره ورځ مې یو تور ته غورځئ، د ابراهیم خلیل الله غوندې مې اور ته غورځئ. یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی، د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی. یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی، د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی. په دې ایمان مسلمانۍ که شفاعت ووینئ، په سختو عذابونو به قیامت ووینئ. نه به منه، نه به میسا، نه به موسی قبلوي، نه به آدم اولاد ګړي، نه به محمد رسول الله قبلوي. سیاست دی نه چلی، پر مونږ واکداري دی نه کوي. نړۍ د زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي، که ډېر شله وي خو رامخته یې کوي. ځواب دې راکړي د دې 40 میلیونه خلکو، 40 کاله حساب دې راکړي. څه یې په نرمه لهجه، څه یې په چل ولو خوړو، په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بلو خوړو. دوی په خوله تیز دي، په دې ورو خبرو یې مه تېروځئ. زما او ستا تر مخ په څو خبرو یې مه تېروځئ. څو ګل څه شول، چېرته لاړل، ذکر وکئ، فکر په کار واچوئ. خیر دی لږ څه فکر وکئ. دا خورسنډل او مورسنډلو نه څه نه جوړېږي، یو بل ګواښل کنځل کولو نه
څه نه جوړېږي دښمن د یو موقع په تمه ناست دی ویښ سی ګورې دوی سره جوړ دي دا موتایو غواړي موږ ښکار کړي دا ځلې جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی دا ځلې جنګ اقتصادي دی د پیسې جنګ دی دا جنګ ستونزمن دی دا جنګ فکر او کله غواړي لږ شانته او لږه غواړي تنده او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا ارتال نه کوئ د بل پر حق په بیت المال به بیا ارتال نه کوئ پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له موږ ونه کړې ګټې پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له موږ ونه کړې ګټې لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجګ شوم مرګ مې قبول دی هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنګ یو جنګ کې مړ یم پر دې ډاډه یم چاته پړ نه یم پښتنه وکئ که په وطن مړ یم مړ نه یم پښتنه وکئ ځان ملامت کړم که یې روس او امریکا نه واخلم د پروني تېر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشې روږدي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه دې چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیوه د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږدي کړلو د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیو تنده یې چا خړوبه کړه اوبو ته چا ونیو زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم جار دی شم لر دی او کبر دی کپاس په امیر او کوس خیبر دی ما ته له یو بله بهتر دی یو مې زړګی بل مې ځیګر دی هر څوک چې موږ بېلوي تباه دې شي نه هر څوک چې موږ بېلوي